اللي رسح في البرده هذا بلاصه زي باركي اختار توي ما وراس دا على غلا دهاي في الصحراء غلي دي مبورك لامبار مكتر رسيجي كان الرسيجي واخو نسي تكتا خلو ستم رباخو نسي هذا ما صرفات شي خداي موكي دا فيديو مفاوة شي لتا الصحر ګور راځي زرانجو بیربارم ډیر دا او خلک هم زیات دي نو خدای دې خیر وکړي چې ته ونه ورځو او هر څه ته خلک ته نو دا دغه څه چې ټکر نه کار ونه کوو ځنه څه په نور جنجالو باندې اورو دا دا سړک بیربار ده نو زه یو کیچنه زه نن ورو سر کې خیر سره داخل ور شي وره چې سهار دا بیروبا دا بیروبا نه دا دی و بس ته دې خیر کې بیروبا فلان باندې ډیر دنو ما درې معلمې باندې څومره وخت راځي نور جان جان باندې ونهړو لکه څه تلاش تر هغه تلاش تلاش خلاص شو لکه سره سره روان او هو نو بات ډیر صح بیر بار دا دې نه خیرو کی چې نو بات تاسو را وکړه ورته کی دې ما سره مت ډیر باز شي چې نو بات واخلو له خیر سره ان شاء الله تاسو ته اتمندار او ټول له خیر سره دار کی چې وګورئ چې حال دا بیر بار ډیر صح دا بیروبار ډیر سخت و بخانه غواړم چې په انتظار شولی داخل شو داخل ښار ته بس نور ویډیو خلک ډېر باغ ډېر تنه راځي نو ما سره پاتې کړم دایمه که دا ویډیو مو خوښه شي نو ما ویډیو به تاسو ته خوښه شي چینل ما سبسکرایب کړئ او لایک کړئ تاسو ته ډېره مننه بیروبار ده او اکثر چینل ماشومانو راکسي نو باید خپل ماشومانو سره لاس نه ونیسي او باید پام په ډېر پوه کړي لکه بیروبار ده چې ماشومان دي ځای نه ستایي څوک خوږ نه شي په او احتیاط باید وشي نور خلک له هر ځای څخه راغلي دي نو پکتیا او حریف ځاځي او پوس جلال آباد اکثره خلک هر ځای نه راغلي دي میلې دپاره او ساتیري په خطر باندې اختر دویمه ورځ ده نو راځي وګورو چې وګورو پاس حال ده او انشاءالله نورو مزراتو نه به م تاسو ته خبر درکوم چې خدای مو کړي دغه ویډیو مو خوښه شي ستاسو څخه بیا ډېره ډېره مننه کوم خدای دې خیر وکړي اختر دویمه ورځ ده نن ډېره سخته ګرمي ده او بیروبار هم ډېر ده خیر سره چشمې مو واچول مالله سترګې لمر رڼا ډېره تېزه ده نو روانو دغسې پاس طرف ته نو ګورو بسې پاس څه حال ده خلک خو ډېر خوشحال دي بیروبار هم ډېر ده او پاس ورته هم ډېر بیروبار ده تاسو باندې زه ګورم
غوري لحالك ارجتك لار ولايتنا الغريبي غوري كم بلت شكون انزل روان كري دي استراحت فتح هفتر باندي او ميلي ماشمان دي زنگو دي پارا دا ماشمان ساتري پتر باندي من اهلا دير بيرا بار دا پا ماشمان خل لذات لما خوري او مخور نيني تغيرات من غري دي او دغه شرکت د نورو زنګوانو لخوا خپاره د فرم ځو او بغه تاسې مو ګورئ بس خدای مو وکړي چې تاسې خوشحاله اوسئ ښه اختر درته غواړم او خپلو کورنیو خپلو خپلوانو سره ساتیري در باندې تېر شو دغهانو زنګو ده چې نوي ځوانان دي چې خپل خوند اخلي ټول دوستان څخه دا هیله لرم چې هر وخت هر څه ماشومان ولې کوشش کوي خپل ځان سره محکم ونیسي چې ورک نشي او نه غورځي احتیاط کوي اوسنی یو ماشوم ورکې ده هغه چې ورونه چې شهزاده مې د تار په لاخیرېږي ټول ورونه هیله کېږي چې خپلو جیبونو ته موبایلونو ته زیاته پاملرنه وکړي ماشاءالله ډېر بیره بار ده نو نن د اختر ورځ کښې خلک چکر ونه وایي نو بله ورځ داسې وخت نشته خلک مصروف وي نو زنګو داسې په لین باندې ولاړ دی نو خلکو بیره بار تاسې خلک ګورئ خیر سره دلته به یو برګر هم وخورو چې هغه نه وروسته به له خیر سره قط وکړو برګر څو دي
جوبان شتا دسا Bacha.